نبی علیہ السلام فرمائی من قام لیلۃ العیدین محتسبا لم يمت قلبه یوم تموت القلوب. چا چې دا اختر د دواړو اخترونو شپې په هغې کې قیام وکړو، هغه ژوندی کړې په عبادت سره، محتسبا په نیت د ثواب باندې، لم يمت قلبه يوم تموت القلوب. په کومه ورځ چې زړونه هغه مړه کېږي، په هغه ورځ به د زړه نه مړه کېږي، د ده زړه به نه مړ کېږي. څه مطلب دا دی هغه ورځ داسې خطرناکه ورځ ده، هغه ورځ داسې د هیبت ورځ ده، هغه ورځ داسې د سختۍ ورځ ده چې هر سړی هغه به په یو یره کې چې نن به هغه زما څه کېږي. دغه کس چې د اختر په دغه شپو کې هغه عبادت کوي، د زړه به مطمئن وي، د ده په زړه کې به هغه یره نه وي، دی به مطمئن وي د الله پاک د طرف نه، به د ده په دې زړه کې هغه یو اطمینان وي. بل حدیث کې راځي معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی، نبی علیہ السلام فرمائے پنځه شپې داسې دي چې چا هغه شپې ژوندی کړې په عبادت سره، وجبت له الجنه، د هغه لپاره جنت واجب دی. واجب دا هغې ته ویلی شي کوم چې مونږ مانځي کې وایو د فلانکې فرض دی، فلانکې واجب دی، فلانکې کار سنت دی. واجب دا رجب په فرضو پسې ده، او واجب هم هغه لازم وي. مانځه کې هغه یو واجب پاتې شي چې د سهو ونه کړی شو، هغه لمونځ نه کېږي. نو واجب مثال د لازم دی. نبی علیہ السلام فرمایي وجبت له الجنه، د هغه لپاره جنت لازم شو. اوس نبی علیہ السلام وفرمایل د هغه لپاره جنت لازم شو، په هغې کې هېڅ شک نشته، په هغې کې د شک ګنجایش نشي کېدلی. نبی علیہ السلام فرمایي نو په هغې شپو کې چې پنځه شپې دي، په هغې کې د یوه شپه هغه ژوندی کړه په عبادت سره جنت لازمېږي. یو په هغې کې یوم الترویه د 8 ذوالحجې شپه، و یوم العرفه د 9 ذوالحجې شپه، و یوم النحر د 10 ذوالحجې شپه. دا درې مسلسل شو، دا په لوی اختر کې دغه شپې هغه راځي. اول یوم الفطر دا وړوکې اختر شپه، او ولیلة نصف من شعبان، او د شعبان د 15مې شپه. دا پنځه شپې داسې دي چې دا څوک په عبادت سره ژوندی کړي، په دې کې عبادت وکړي. د ماسخوتن لمونځ هغه د تکبیر الله سره، د سهار لمونځ د تکبیر الله سره، په دې منځ کې د ده څومره کېدلی شي هغه عبادت وکړي. ټوله شپه هغه شرط او ضروري نه دی. څومره د ده نه کېدلی شي دی د خپل وس مطابق هغه لمونځ وکړي، تلاوت وکړي، ذکر او اذکار وکړي، د خپلوانو سره ښه سلوک وکړي، د بیمار کرسي وکړي. څومره نیک اعمال د ده نه کېدلی شي دی نیک اعمال وکړي، د الله پاک نه دعاګانې وغواړي. دغه شپه ده په عبادت سره ژوندی کړه. د اختر شپه ورسره روانه ده چې دغه شپه په عبادت سره ژوندی کړه. نبی علیه السلام فرمایي وجبت له الجنه، د ده لپاره جنت واجب شو. زموږ کمزوري څه ده؟ زموږ عام طور خلکو هغه د خپل اختر لپاره کوم سودا کول وي، هغه سودا په ټول رمضان کې نه کوي، د رمضان نه مخکې هم نه کوي. کله چې د اختر شپه راشي دلته چې کله د ماسخوتن لمونځ وشي، خلک بازار ته هغه روان شي. حالانکې بازار هغه ځای دی، نبی علیه السلام فرمایي ابغض البلاد الى الله، الله پاک ته د ټولو نه ناخوښه ځایونه هغه بازارونه دي، او ټولو ته د ټولو نه خوښ ځایونه الله پاک ته هغه جوماتونه دي. یو سړی بازار ته هغه د ضرورت لپاره، نو په داسې وخت کې لاړ شي چې هغه شپه یا هغه ورځ هغه په دغه مبارکو شپې ورځو کې هغه نه راځي. اوس د اختر شپه ده، د دې انتهایي فضیلتونه هغه بیان شوي نو چې دغه شپه مونږ په بازار کې هغه تېره نه کړو، دغه شپه مونږ چې دی هغه په عبادت کې هغه تېره کړو. دغه شپه مونږ په تلاوت کې هغه تېره کړو، په دعاګانو کې هغه تېره کړو. دغه سوداګانې هغه د اختر د شپې نه مخکې چې دی هغه مونږ وکړو. دغه مبارکه شپه ده، دغه زموږ په بازار کې نه بلکې په جومات کې یا په کور کې په عبادت کې چې دی هغه تېره شي. دا په عبادت کې تېر شي. نبی علیه السلام فرمایي وجبت له الجنه، د ده لپاره جنت هغه واجب شو. نو چې جنت واجب شو، نو کوم خبره چې هغه موږ وهله چې د رمضان کې هغه د چا بخشش ونه شو، دغې کس ته جبریل علیه السلام نبی علیه السلام تېرېږي چې دغه اختر په شپه باندې هغې عبادت وشي، په دغې کې هم جنت چې دی نو هغه واجب شو، د جهنم نه خلاصېدی نه وشو.
یو د رمضان په اخر شپو کې هغه توبه ډېره ډېره وباسو دویم د اختر شپه روانه ده په دې کې موږ د خپل رب عبادت دغه شپه په عبادت سره هغه ژوندی کړو دا موږ په ټول هغه ځای